ہمارے جو ویور ہیں اتنے زیادہ تر اردو سیکھتے ہیں تو اس کے لیے بھی کچھ کہنا تاکہ وہ بھی سمجھے میرے خیال سے اس کی گرل فرینڈ بھی دیکھے گی گرل فرینڈ نے تو دھوکہ دے دیا ہے نا السلام علیکم څنګه چلې ملګرو امید ده تاسو ټول په خوې او مونږه زونه نه کوهات ډیم ته او تاسو مونږ سره اوسه تاسو ته مونږه خیو چې مخکې څه سره ځي او اثران بھائی تاسو ورته ویل غواړو ان شاء الله تاسو مونږ سره اوسه چې مونږ مخکې وکړو تاسو ته خیو چې ډیم څنګه ده ډیم پورا وی پورا هستري بس ملا ہو یار لوٹ شو یار چر گٹے رالو او نور وو ټیکاله هم دی هغه رالو او او دا بشو خه دوتا بشو یار نه بکره دا وای ها څه وای دا وای کنه بس مطلب ته بس تر زمانه چې کار تر روان یو مرګرو سره او بس دین ته دوی را دین ته زو کومل دار پروګرام بو دی پروګرام دی جا شهید روزه سی دی په بای دی بری کې آئے بلکې نن به کله راوي شروع شي په ودو سره زه بیا د خپل پبجي لور ده او خپل پیج حدا او ملګرو دا هو تا سبسکرایب کړو سبسکرایب کړو او لایک کړو په ډیسکریپشن کې لینک دی ورکی دا سي ډیسکریپشن کې بدل لینک ورکی دا بس چرګه تیار شو او دا موږ بس دا هغه وشو ټیکاله پاتې دي ټیکاله الویا دا مرګره بس کټینګ کوي ډیر غټه غټه نه ده لګې وړي دا بس سامان ورو خوستلو او مخکې ملګري لاړه ده اوس موږ ورپسې یو نو تاسو موږ سره مخکې اوسوئ تاسو موږ مخکې هم خایو مخکې سستره ځي Thank you.
دا موږ دین تراولو او تاسو دا یو کتلې شي دا پورا دین دی دادا دا خدای لرګي مرګي رواړه اصلان اصلان نو خلاص شټ کوي دا کاڅ شي دا کنه دا صرف مشورې ور کوي ها دا تاسو کته شي دا وګوري هغه ته مشورې ور کوي کار نه کوي مشورې خلک په پینتی وي دا